और ये इसलिए कि यहाँ से 50-50 कोस दूर गांव में जब बेचारा को रोता है तो माँ कहती है बेटी सो जा नहीं तो गब्बर सिंह आ जाएगा। शहर की अमलियांस की पगर मिलियांस की आशकांस की और दशपी बादशाह हंस की पना मद मलंगे डिरपमिन मलंगांस की नशदा आशके नशदा बादशाह है नशदा कमलंग नशदा आशके नशदा बादशाह है नशदा कमलंगे नशदा कमलंगे नशदा। خاموش لا تتكمت عليك يا اخرم انباغت عليك اخبائكم غالي كتنمك حلال نيمة سنمك حرام ووري وريانو سلا بانتشيري خاموش के बच्चे माता द्रज राखे ओह तू गब्बर सिंह ताकू काणो तो पकाणिम डेस्के हमेशा गबरे कदा दी काणी पर जे लुटवे हम बफे माटा स्कूले बोले के ता त खपत है जब 50 को दूर गांव में जब बेचारा को रोता है तो माँ कहती है बेटी सो जा नहीं तो गब्बर सिंह आ जाएगा। तो क्यों है सरदार बोले मुंह पंजाबियां नहीं सो پختو کی دے سردار سب دار اس دے پختو کی ہوئے پا پختو کی دا چھ 500 ملے لرے معشوم پکور کی جاڑی نمور ہوئے تو ہوئی بچے اودشا اودشا گنی نو گب برسنگ با دے جواندے ہو خوری سردار میں دیکھو معشومان دا بو پو نمودہ کئی ولی تو بو بھی سر بو ودي كتو ده غبر سنگ دهشت ما نخو پردیسو چه ده خپلم یریگی تاسو ما تدوائی چه تاسو پا جون کی ستوره کری ده آخ تو تا پا جون کی ستوره کری ده ده وره ده پولس ده یری مون پا غرونو گی نازدیو نه ده خوراک سشتا او نه ده سکنو ده پارو بو پاسی ده پا ده تو رو غرونو گدیره کری ده سردار ده خیام چه پولیس سره با جوڑه اوکو غلیشا تدا سنر را غلی چه پولیس سره بروغ اوکو تا دا پولس نالو نلی دلی دی دا غی چی تیری دی کتلی دی حسن لگی اے تو با دیبان دا غصه والی که دا غو طول ستامر گری دی گبره مگو ری خطا گو ری ستاین علاوا تا ما بندی دا طول بند او کری شهر بندی وی تو جزا کل پشیشه که گو رم نو دا خپل ځانم راته بد ښکاري په ژوند کښې دې په پیله ځل رښتیا وویل سردار ما خو حقیقت وي خو یو بل حقیقت هم واورئ سنډه ته لاړ شه منګۍ د اوبو را ډکه او تا ته وایم ګوګو ته لاړ شه موږ ته د روټۍ بندوبست وکړه سامبا ته لاړ شه ولامبا د خولو بوی درنه دلته راځي
او گبرای رضا چه ما تا دمین یا دادر خبری اکو سردار زنانه دا سرا ولاره دا خال دا زنانه و کارون نمون بانده که اشتیا وای کنه نیکا مو خطول سریو غلیشه دا پیشو بچو ولی دا تاست تو زنانخ کاری دا خستاسو پلار ده دی توپوی تو گورا دی جامو تو گورا دی سپلو تو گورا دی انداز تو گورا او بی دی سنگار تو گوری مرسی ورکشی زماده مخیده شی زمان دم خینا هم خواشی. داچا. داما. داولی. اگه ولی بذار اگه پلار اگه کی مارکش. ویری شو رو خورا نیی. دکلی خالقو سما یا و خبر و آورایی. چا گبر سنگ لا کلنگ ورکو نو قسم می ده پا خدای چه ملنگ بدل تی جور دما گبر سنگ پا که داشی کلنگ اغشتل دا زما کار ده دو گوری تاسو دا بارز سونا کارو را کوما دا سچی دی دا هر سما کلی دی گبر سنگ و اسی کتو ده کری دارا تور با دنگر ده گبر سنگ زنی اسی گبر سنگ جور کرده دا هر سو دکون او کلان اگشتل دا زپا خپل کانون که نبانم کلان با پاکی وری اگی دا کلی خلکو زمای و ایدان واری او پا کلو غبونو بانده واری که گبر سنگ لچا کلان ورکو نو کسم میره پا خوده چه ملنگ با تی جور کم وام ریده بوی شوی وی دی بیگور گمری تا دیگور او نخری دی اوسم تا اسمان سر دقا که زدی؟ دا بمبره ری چاہتا ہوئی را نشه تغاوه کم کنا زبر دیرو ما شکونا دیر سو اخکار ما وی زدی بمبری پتاو سوک سکی پتا خدا وقت پیر دی جوبنو زما دی زما که جوبن ستا دی کنا نو چیل زما ای آو وی چکا گرو میدی می تابند با مستر کرد زبالی وی کور بانو نول بلا بس کاپے کرده کاپے میدانونو کی خبریم کی؟ دا جوبن خو مام تیر کرده خو سو کم چه زانا شما نو خاما خدا کاپیانو خو باس بدلو ما گرو تا کارو ننشتا آسا دادا نماشو کجورا کرده Thank you.
ولی اشنا کار در دنه ملاویگی که سر نه مارا کم دیگه و دونو دفتر رو بانده او گرزی امزان لم اخپه ماته که نوکاری کم ده مارا چی نوکاری در تنه ملاویگی نو که بسا نو دا گوره نه دا سوچو نو سلا کن نو دا کسوچ خوزه موره ما کنه چه سبا کن نهار با تیره و نهار با گرزی نو ساو کم زمان پا قسمت که بیدا ناری لیکلی و اشنا قسمت خو که تکلی خر ده که پسواری ده شی سا مطلب مطلب دا چه نوکاره نی نشتا واشنا چه پیسی در سرنی و تعلق تینی پا دی ملک نوکاره چه تا دی دا سما تا دا او آئی کنه چه زبا او سکو اما مون چه سکو آقا بتنگ که ولی دا سو سکو آئی مون چه سکو آبا و سوی نی رازا مون سره لایمانو تاسو خو هغه سړی وویشتو نو څوک په اسانه چاله پیسې ورکوي نو ولې په پیسو باندې څوک مړی کوي سه ولې نه کوي نن سبا به خلکو نه په زور پیسې اخلي په زور ته پرېږده دا خبرې هغه چې داسې ځای له دې بوزمه چې د یاره دې ورکی شي دا بلا کوم ځای دا زه غسی او کټه پاک نیمه کوي ووایم او که چار بې تارو بایي که بګتۍ ووایم
پشانی سوک پا دنیا کی بادرنگ والی شنه مرچ کی واخلی اے توره دا توره دی چا تو ویلا چورلندیا توره دی تمال دی ویلا دا تو ویلی مانی ما ویلی چه توره پسو روپے کلو دی دا معلومات میکولو ستا پا دی سر دی الگا بری تو دا جنه خوره را غصانا کرا چه تو ورطا توره توره که نوالی دا با مینه نکیسا الگا بری تو دا جنه والا زما دیر خواه دا مشواره دی بنده کمرا دا زما خواه خدا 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 الگا تشوی ارگانو چونکی با بہت مزہ آتا ہے رہی قربان نن کو ڈیر دمی نے پموٹ کے دیر کمکلی تو گروی نن کو ڈیر دمی نے پموٹ کے اور کمکلی دمی نے پموٹ کی نیم تا ڈسکوری چینل نہ دیکھتا لے
په ډیسکوري چینل کې یو پیرنګي چې د قسمه قسم تنه ورخوري ماران غخوري للمانان غخوري چندخان غخوري شمشکه غخوري نو ما دا سوچ کړو چې د ډیسکوري چینل والو خيار جوړې دي شي نو ګبر سنگ والو خيار نشي جوړې دي مونږ به دا ګلونه سو چې ګیاګانې مخرو رو شو کوه نهارې نمرې نه کلنګ پسې تللی دی اوس به راشي وبه یې خوري ډک به شي خیال کوه سردار اټن دې نسوار اچولي بچپ او سامبا څنګه چل دی کلنګ دې راوړو او سردار کلنګ مې راوړو کم دی ته خو خالي لاسونه راغلې خالي لاس نه ما کلنګ دا دی دا کلنګ دی دا سه خوشوک ملنګ له خیرات هم نور کوي تا خدای تبا کا دا تا مال کلنګ لرو اخ سردار چې زه کلی ته لاړم او ستانه مې وته وښته چې د ګبر سنگ کلنګ راکا ای وی چې دا ګبر سنگ لا کم بوتل دی بس دا راکنو هغه ما ته بوتل وی او تو ورته خندل نو چې هغه ما ته بوتل وی نو تا ته خو بیا کولر ولې نه وی دا خبر یاد ساتي امان گھر سے لے کر شیر گھر تک جتنا علاقہ ہے وہ گبر خود سنبھالتا ہے اگر اس میں سے ہم تھوڑا سا ناچ جاتا ہے تو کیا کوئی ظلم کرتا ہے کوئی ظلم نہیں کرتا غلط لاڑی سردار پختو کی شاہ کھلو دے ماتا شاہ مست کے بدی ویلیو کرا تدی ترجمہ و دماغ پلا روکی کلنگ وی ملنگا کاشی رام کی دلان دے سردار زمانوں کو لمران دے کاشی رام نہ دے راشا لکھا دا بورا راس رو نسالا کلمرانا دتا دا کلنگو خیا چی دے دا کلنگ روڑو لو چلیز دکی او خیا کلنگ کی دا سر روڑی تا گبر یو کسندا سو مطلب مطلب دا چی واخی دا تا روڑی دی پرے نا سردار پا دی وخو کی یو لالم دے یو انڈا اپرین سب پاس نا نو تا ما تا دو آیا چی دا بدا دا نکم خوری کدا غنی کبا می خوری کدا نیاب می خوری کدا زناور بخوری کنه گبر سنگ به یواد خوری و سردار دام شکر دے چ پټول مانګر کرا ته یو گئی ملو سوا ډیر وکړ سید یا می ولې یو پن واخو کو مال چې دا گئی را نه ماته نشي چاپ زتا تا انام در کوم ما تا خواد راشا راشا دیر علا یو اگه پرینه نا دیکھ واشا پرینه چی دید اپ پامی چو نوڑا کی اپ دا دالا لکا خوابوی کئی اچھو روٹے بوکرو نم دی پا کندو کی نزے گی گبر سی اور کلنگ سوک در کئی نا مخ کشا گبر سی خوچا تا مخ کی گوار نا دے باتی شای دیکھ پیر غر کا نا سونے لکا دا پلت سخت تو سٹی را تا خوب کو یہ گل سنگھ ہے خیر زمادر والا سنت دے سخت آنسران تا سرشتا ہو کنا
داسې معشوقې درته وښیم که نه چې ته ایران شي او که نه زه وایم چې پروګرام ډېر ښه وشي زما ډېر لرې نه مېلمانه راغلي دي زما داسې چېره ده که نه چې زه در ورم که نه نو ستاسو ټول نیپل به ورته ایران شي اکشن زه ځان سینګار کړم که نه نو ښه ښه چیلګان ما ته نه رسي زه ورسره بیا در شم او که نه او ته خو به ورسره خامخا راځې دا کافې به څوک ورکوي ځه خواره نن سبا به مینه څوک پوهېږي په تا خو اوس وخت ډېر دی تاسې کسان راوله زما د ډېر لرې نه مېلمانه راغلي دي او دا واله صحیح اوری اوگه ایسا چیتا باغا تکیتو زمازانی گرم بازار دی بازار زمازانی گرم بازار دی بازار چلی دا بیا وزیست خوشحاله دا چرا دی چا تا ویلا اینا بای تا خبر نی دا سی سوا پروگرامی واقس چی خیر اسپیکتر سه خیر دی دو خود خورت در روان ولی خیر خو ما در رو
واخلي ټماټر واخلي الوګان واخلي والی ټماټر والی پیاز والی الوګان کچالان والی تورې کدو واخلي ولیا تلړیا سبزی والا ته وګوره پسند دی وای دا خو پرشتہ پسند دی دا تورې گا بادرنګ والی شنه مرچکی واخلي اے تورې چورلندیا تورې د تمالدی ولې دا تم ویلې مړې ما ویلې چې تورې په سور په کیلو دي دا معلومات نکړو ستا په دې سر دی الکه بریتو دا جنې خوره غوسانه کړه چې تور ته تورې کې نیولې دا به مینه نه کوي سو الکه بریتو دا جنې ولا زما ډیره خوښه دا مشوره دې بنده کمړه دا زما خوښه ده بہت مزہ آتا ہے رے قربان نن خو ډیر د مینې په موټ کې دې کمکلی ته وګوروي نن خو ډیر د مینې په موټ کې او کمکلی د مینې په موټ کې نه یم تا ډسکوري چینل نه دی کتلی په ډسکوري چینل کې یو پیرنګې چې هغه قسمه قسم تنه ورخوري ماران غخوري للمانان غخوري چندخان غخوري شمشته غخوري نو ما دا سوچ وکړو چې د ډسکوري چینل والې هوښیار جوړېدی شي نو ګبر سنگ والې هوښیار نه شي جوړېدی مونږ به دا ګلونه سو چې ګیاګانې مو خورو روشو کوه د نهارې نمرې نه کلنګ پسې تللی دی اوس به راشو وبې پرې ډک به شي خیال کوا سردار اٹن دینا سوارا چولی بچت او سامبا سنگ چل دے کلنگ دی روڑو او سردار کلنگ می روڑو کم دے تو خو خالی لاس نہ راغ لے خالی لاس نیما رستاو کنا داس ما شوکی دا تو خیم کنا چتے ایران شی او کنا زویم چ پروگرام ډیر خوشی ما ډیر ډیر نه مل مان راغلی زما دا سه چیرې دا کنه چې زه دروړم کنه استاد ته ټول نه پل بور ته راځي ایکش کدا شمدا وی جیرو تا پکې ما شابه تا پکې ما زما دا سنگار کوم دا ها دا ایکشن چې زان سنگار کوم کنه نو خخه چې لگان ما ته نرسي زما سره بیا درشه مو ته نه او ته خو بور سره خامہ خانه دي دا کافه به سو کوته زخوالا نن سبا په مینه سوپ پوئیږي تا خو اوس وخت ډېر دی تاسو کسان راولا زما د ډېر ډېر نه مېلمانه راغلي دي او دا والا صحیح اورې او بیا حساب کتاب باغ ته کړو زما ځاني ګرم بازار دی بازار زما ځاني ګرم بازار دی بازار چلین دا بیا ورځ ته خوشاله دا چاله دې چاته ویلا وای ته خبر نی دا د سوو پروګرام واغسې خیر انسپکٹر صاحب څنګه دې زه په کور ته در روان ولې خیر خو ما درارو نه دې بیګالا پروګرام دې ما وی چې خامہ خرا ده ان شاء الله ولې دې نه چې جرمني دا زما سي او کټ پا کني مکی اوایم او کچار به تارو بای کب گتے اوایم
خیال کې ډیر دی کې نل صاحب وخالګو نه په زور په سیاغلی په زور ته پرې دا دا خبرې هغه چې داسې ځای لري بوزما چې دا یاره دی ورکه شي دا بلا کوم زی دا زه سې او کټ پاک نی مکه ای اوایم او کچار به تار وبای کبغت ای اوایم
خیال کی گیر دی پرشتہ پسند تھی دارے تورے گا بادرنگ والے اش نمبر چکی واخلی اے تورے اور یہ اس لیے کہ یہاں سے پچاس پچاس کوس دور گاؤں میں جب بچارہ کو روتا ہے تو ماں کہتے ہی بیٹی سو جا نہیں تو گبر سنگھ آ جائے گا Yeah.
سحر کی عملیانس کی پغرمائی لیونیانس کی عاشقانس کی او دشپی بادشاہانس کی پنا مد ملنگے یہ دیر پمینا ملنگانس کی دس کے نشدہ عاشقے نشدہ بادشاہے نشدہ ملنگے خاموش دچه تکم تالیک اخرم ام باغ تالیک اخبایدم ولی که زنم اک حلال نیما زنم اک حرام موری موریان سرا بنده چیری خاموش بچے ما تدرز راکے اخ تو گبر سنگ تا خو کانو تا پا کانیم ڈسکے غلش گبرے کدہ دی کانی پزے جوٹوے ہم بپنے ما ڈس پولے ولی چی تا تا خپا تھا چی پچاس کوز دور گاؤں میں جب بچہ رات کو روتا ہے تو ماں کہتے ہی بیٹی سو جا نہیں تو گبر سنگ آ جائے گا تو کیوا ہے سردار ولی من پنجابیانیم سا ٹانگ بانگ ڈڈوم ولی شولے نہیں دے سو پختو کی دے سردار سب دار اسے پختو کی ہوئے پا پختو کی دا چھ پانزوس ملے لرے ماشوم پکور کی جاڑی نمور ہوئے تو ہی بچے اودشا اودشا گنین و گب برسنگ با دے جواندے ہو خوری سردار میں دیکھو ماشومان دا بو پو نمودہ کئی ولی تا بو بھی سو بو او دی کتو دا گبر سنگ دیشت مانا خو پردیسو چی دا خپلم یریگی تاسو ما تا دوائی چی تاسو پا جون کی ستورا کری دا آخ تو تا پا جون کی ستورا کری دا دو گورا دا پولس دیاری من پا غرونو کی ناز دیو نه دا خوراک سشتا او نه دا سکنو دا پارو با پاسی دی پا دی تو رو غرونو کدی را کری دا سردار زخیم چی پولیس سر با جوڑا اوکو غلیشا تا دا سنر را غلی چی پولیس سر با روغ اوکو تا دا پولس نالو نلی دلی دی دا غی چی تیری دی کتلی دی حسن لگی اے تا با دیبانی دا غصه ولی که دا غو طول ستامر گری دی گبره مگو ری خطا گو ری ستاین علاوه تا ما بندی دا طول بندی او کریشارا بندی وی جو دکل پشیشه که گورم رو دخپل زانم رو ده بدخکاری پجون که دی پا پیل زل ریختیاویل سردار ما خو حقیقتوی خو یو بل حقیقت موری ای سندا تلارشا منگی دو بورا ڈکا او ای تاتو ایم گوگو تلارشا مگد در روٹای بندو بسو کا ای سامبا تلارشا و لامبا تو خلو بوئی در ندل ترازی او گبرائی رازا چی موتا دمینی یو دو دری خبری اوکو سردار زنانه دا سرا ولاره دا خل دا زنانه و کارون نمون باندی که اشتیا وی کرنه که او خطول سریو غلیشه دا پیشو بچو ولی دا تاستو زنانخ کاری دا خستاسو پلار ده
دی ټوپۍ ته وګوره، دی جامو ته وګوره، دی سپلو ته وګوره، دی انداز ته وګوره، او بیا دی سنگار ته وګورئ. لاړ شئ، ورک شئ زما د مخې نه. لاړ شئ زما د مخې نه، اخوا شئ. دا چا؟ دا ما. دا ولې؟ اغوړه به دې هغه پلار غږي مخکې شه. ویرې شه وړه خو رانه یې. د کلي خلکو سما یوه خبره واورئ. دا خو ورې دې چا ته وویل؟ چورلندیا ورې دې ته مالې دې ویلې؟ دا ته وویلې مړې ما ویلې چه توره ای پسو رو پای کلو دی دا معلومات میکنو ستا پا دی سر دی علاقه بریتو دا جنه خوره را غصانه کده چه تور تا توره توره که نوالی دا با مینه نکیسا علاقه بریتو دا جنه والا زما دیره خواه دا مشواره دی بنده کمره دا زما خواه خدا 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 قربان نن خو ډیر د مینې په موټ کې دې کمکلی ته وګورئ، نن خو ډېر د مینې په موډ کې او کمکلی د مینې په موډ کې نه یم. تا ډسکوري چینل نه دی کتلی؟ په ډسکوري چینل کې یو پیرنګی چې هغه قسمه قسم تناور خوري، ماران هغه خوري، لړمانان هغه خوري، چندخان هغه خوري، شمشکۍ هغه خوري. نو ما دا سوچ وکړو چې د ډسکوري چینل والا هوښیار جوړېدای شي، نو ګبر سنگ ګبر سنگ ولې هوښیار نشي جوړېدی؟ مونږ به دا ګلونه سو چې ګیاګانې مو خورو. روشو کوه د نهارې نمرې نه کلنګ پسې تللی دی، اوس به راشو و به یې پورې ټک پشي. خیال کوه سردار اټن دې نسوار اچولي. بس چپ. او سامبا څنګه چل دی؟ کلنګ دې راوړو؟ او سردار کلنګ مې راوړو. کم دی؟ ته خو خالی لاسونه راغلی. خالی لاس نه ما، کلنګ دا دی. دا کلنګ دی؟ داسې خو څوک ملنګ له خیرات هم نه ورکوي. تا خدای تباه کړه، دا تا ماله کلنګ راوړو. آخ سردار، چې زه کلي ته لاړم او ستا نامه مې ورته وشته چې د ګبر سنگ کلنګ راکړه. ای وی چې دا ګبر سنگ دا کوم بوتل دی؟ بس دا یې راکړه نو. هغې ما ته بوتل وی او ته ورته خندل. نو چې هغې ما ته بوتل وی، نو تا ته خو مې بیا کولر ولې نه وی؟ دا خبره یاد ساتئ، امان گڑھ سے لے کر شیر گڑھ تک جتنا علاقہ ہے وہ گبر خود سنبھالتا ہے. اگر اس میں سے ہم تھوڑا سا ناچ پاتا ہے تو کیا کوئی ظلم کرتا ہے؟ کوئی ظلم نہیں کرتا. غلط لاڑی سردار، پختو کی شاہ کھلو دے ماتا شاہ مست کے بدی ویلیو کنا تدی ترجمہ و زمان پلارو کی. کلنگ وی ملنگا کاشی رام کی دلان دے؟ سردار زمانوں گل عمران دے، کاشی رام نہ دے. راشا لکھا دا بورا راسر ہوں سالا گل عمرانا دتا دا کلنگو خیا چی دے دا کلنگ روڑو لو چلیز دکی. او خیا کلنگ کی دا سر روڑی؟
ته ګبر یو کسانډا څه مطلب مطلب دا چې واخې دې ته روړي دي پرې نا سردار پدې وخو کې یو لالم دې یوانډا اپرین سپاس نه نو ته ماته دا وایا چې دا به دا نیکه مې خوري که دغه نیکه به مې خوري که دا نیا به مې خوري که دا زناور به خوري که نه ګبر سنګ به یوازې خوري و سرداره دا هم شکر دی چې په ټوله مانګر کښې را ته یو هګۍ میلو شوه ډېر وګرځېده بیا مې ولې یو پنډ واښه وکړه مل چې دا هګۍ رانه ماته نه شي چاپ زتا ته نام در کوم ما ته خوا ته راشه راشه هیرالا یو اگه پرینا نا دیکھ واشا پرینا چی دید آپ پا میچو نوڑے کی اب دا دالا رکا خوابوئی کئی پچھو روٹے بوکرو نم دی پا کندو کی نزے گی گبر سی اب کلنگ سوک در کئی نا مخ کشا گبر سی خو چا تا مخ کی گوار نوے باتی شای دیکھ پیر غرکا لاسونی لکا دا پلت سخت تور سٹی راتا خوب کن یا ګورو سنگه خیر زما د وراره سنت دی څخه ډانسران ته سر چا ګبر سنگ له قلم ورکو نو قسم مې دې په خدای چې ملنګ به دله کښې جوړ کړمه ګبر سنگ په کښې داسي قلم اخېستل دا زما کار دی دا وګورئ تاسو دپاره زه څومره کارونه کومه دا څه چې دي دا هر څه ما کړي دي ګبر سنگ هسي کټو دی کرېدله تور باټینګڼ دی ګبر سنگ ځان مې هسي ګبر سنگ جوړ کړی دی دا هر څه زه کوم او قلم اخېستل دا زه په خپل قانون کښې نه منم قلم به پکښې ولیږي د کلي خلکو زما یو اعلان واورئ او په پولو غوږونو باندې یې واورئ ګبر سنگ له چا قلم ورکو نو قسم مې دې په خدای چې ملنګ به ته جوړ کړم ومرېده پوه شوی وای دې بېګورې ګومرې ته دې ګورې او نخرې دې اوس هم ته اسمان سره دغه کښې زړې دا بمبره دې چا ته وویله زه چې تغاوه وکړم که نه زه به له ډېرو ماشوکو نه ډېره څه وخت کارم وای زړې بامبرې په تا اوس څوک څه کوي په تا خو دا وخت تېر دی جوبه نو زما دې زما
اشنا کار در دنه ملاویگی کسا نا مارا کم ده کار و دونو دفتر رو بانده او گرزه امزان لم اخپه ماته که نوکاری کم ده مارا چی نوکاری ده تنه ملاویگی نو که بسا نو ده گوره نه ده سوچو نسل اکو اون ده کسو چ خوزه موره ما کنه جسب اکو نهار با تیره و نهار با گرزه نساو کم زمان پا قسمت که بیدا ناری دی کلی و اشنا قسمت خو که تکڑه خر ده که پسواره ده شی سمات لابا مطلب دا چې نوکری نه نشته واش نه چې پیسې در سره نه وي او تعلق ته نه وي په دې ملک کې نوکری چېرته دي تاسو ماته دا ووایئ که نه چې زه به اوس څه کوم مونږ چې څه کوو هغه به تنګ کوي ولې تاسو څه کوئ مونږ چې څه کوو هغه به اوس وویني راځه مونږ سره یاریگم بانو ظالمانو تاسو خو هغه سړی وویشتو نو څوک په اسانه چاله پیسې ورکوي نو ولې په پیسو باندې څوک مړی کوي څه ولې